الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دا مبارك كتاب كشف الشبهات د دې درس موږ په تیر شوي هفته کې شروع کړ، او په اولنی درس کې ابتدایي اهمي خبرې بیان شوې، چې بعض خبرې په هغې کې تعلق ساتي د دې کتاب سره، بعض خبرې د دې کتاب مؤلف الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله فبارك شيء، او بعض خبري العقيدي ده اهميه فبارك شيء. ننبو ان شاء الله ده كتاب شروكو جديدهم ده كشف الشبهات. بعض علماء ده خبر ذكر كلي ده په تاریخ نجد کې، د نجد علاقې تاریخ چې کوم لیکلی شوی دی، په هغې کې دا خبره شته چې امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله دا کتاب چې کله ویلیکو نو بعضو کلیو ته یې ولیږو، خلکو ته، واړه واړه کلیو کنه، نو هر کلي ته دې یو نسخه ولیږله. وجه دا وه چې شرک عام شوی دی، د خلکو عقیدې خرابې شوي دي، نو خلکو سره شبهې دي، نو دا کتاب ځان سره ساتي، په دې کې چې کومې مسلې دي دا یادې کوي، نو که څوک د تاسه شک او شبهه هغه را مخې ته کوي، نو چې تاسو یې جواب کولی شي. د دې دپاره شیخ رحمه الله دا کتاب لیکلو، کشف الشبهات. دا کشف عربی کې د یو شیخ کار کولو ته وایي، کشف عربی کې د یو شیخ کار کولو ته وایي. لیس لها من دون الله کاشفه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض. بعض نور زینو کوم قرآن کشتی دا کشف په معنی د ازاله د پاره وایي، که ازاله د یو شي لرې کولو ته وایي، د یو شي ښکاره کولو ته وایي. شبهات جمع د شبهې ده، یوه شبهه ده او جمع شبهات. مختصر تعریف دا دی، شبهه هغه مسلې ته ویل کیږي چې د حق سره ګډه وډه شي. ګوره، حق بني خو واضح دلیل لی، حق بني دلیل واضح ده، نو ځکه ورته حق ویل کی. هر چی شبهه ده نو دا د باطل سره ګډه، با حق سره ګډه وډه کړې ده. د دې دپاره ګډه وډه کړې ده چې مخامخ کس اورېدونکې یا لوستونکې هغه قبوله کی. شبهه دې ته وایي، او شبهه او مشبهه ورته هم ویل کی. دا هغه مسلې دي چې اکثر په خلکو باندې ګډې وړې شي، پوه بې نه شي چې دې کې حق او باطل څه دی. حدیث کې راځي کنه، الحلال بین والحرام بین وبینهما امور مشبهات یا مشتبهات. حلال واضح دی او حرام واضح دی، او بعض مسلې داسې دي چې هغه بیا په مشتبهاتو کې دي. نو عام خلق پی نشی پوی دے یا زر پی نپوی گی، او خبر بھائی کی غیر واضح ہے، نو شبہات دیتا وی لکی گی چی اسڑے دخپل باطل ثابت اولو دا پارا سحق روالی سب باطل روالی
هغه ګډ وډ کی خیسته کی او به خلکو ته مخامه کی دي ته شوبه وي. نو هغه مخامخ سړی ګډ وډ شي نو پوه نه شي چې حق دی که باطل دی، دي ته شوبه ویل کی. لکه اوس یو سړی دی د خپل غلط منهج د ثابتولو دپاره، د غلطې عقیدې ثابتولو دپاره د قرآن یو آیت وایي چې قرآن کې ګوره دا مسله ده. نو دې ځکه اورېدونکی لوستونکی چې علم ورسره نه وي هغه ګډوډ کی، او دغه وایي وګوره وي هغه هم وایي چې قرآن کې ده او حدیث کې ده او پلانی کتاب کې ده، او ځکه دا عوام چې راشي نو اکثر دا خبره کوي نو هغه خو هم وایي چې قرآن کې ده، وی هغه خو هم وایي چې دا قرآن کې ده. نو دا خبره یاده کوي هر سړی چې د باطل دپاره لګیا دی که نه، د ده سره هم دلایل دي. لکه څوک بې دلیله نه لګیا، ها، خو دلایل یې باطل دي، دلایلو استعمال غلط کوي، دې ته باطل وایي. استدلال تی دے غلط کئی پا غلط طریقے سر کئی. لکا اللہ قرآن کی سوئی والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب لہ حجتهم داحضت عند ربهم. کم خلق چی دا اللہ دا توحید پا بارکی جگڑی کئی او نیمنی او اللہ نمنی دا اگر بندگی نکئی، اللہ وی دا دوی دلیل اگر باطل پنیز دا اللہ، دا دوی دلائل کمزوری، مطلع دلائل وس رشتی خود دلائلی کمزوری دی، یا حق و باطل گرد ورد کرده خلقی دوکه کردی دی، او یا دا خبر حق دا خود دیت خپل باطل ثابت و الگواری. لکوشی سڑه وی چی قرآن کی دی، او دا شبه برایش انشاءاللہ، دا شبه من بدی کتاب کردی. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیهم ولا هم يحزنون. اللہ وی چھو گرہ اولیاء اللہ بانی نیرشتی نبی غمشتی. نو زکا منگا دی اولیاء اللہ دی قبرونو تا پراتیو، او زکا منگ دوی دا قبرون سٹو را سٹو، زکا منگ دوی ترہ مدد شوائیو، زکا جدر اللہ پانیزو چت خلق تی. اس گرہ دیزی که دا مسئلہ غلط دا، عقیدہ غلط دا، او دی پا باطل لے دلیل دا قرآن نرودی. نو دا خبر خو حق دا چی آو پا اولیاء اللہ بانی یر نشتی، ورتوائی دا دلیل خوستا دا مسئلی دا پارا نده که اولیاء اللہ جنتی خلق تی. نو آیا معنی دار جتے بندگی کوا؟ نا. نو کل دا باطل پرست دیسی کئی دلیل براوڑی دا قرآن نا دا حدیث نا، یو عموی دا خود اللہ خبره که دا خود پیغمبر خبره که، نو خصوص پا کیو کنه دا اللہ دا خبر چی دے که، آیا دا اللہ دا خبری مراد داری دا کم چی دے کئی؟ دا اللہ خبری خوشتی خود اللہ دا خبری مراد دا دے دا کم کار چی دے کئی؟ دا پیغمبر دا خبری مطلب دا دے دا کم عقیدہ چی رد دا؟ نا. نو دوی خپل دلائل روڑی خود دلائلی سی دی کم زوری دی، او دا مشرکانو دلائل چی دا اللہ سر شرکان جوڑ کری دی دا خو انتہائی کم زوری دلائل دی. کم مثل العنکبوت اتخذت بیتا و ان اوہن البیوت لبيت العنكبوت. اللوي دا دي مشركان دا عقيدية ودا دلائل ودا منهج دي سي مثال لي لك جولاج كور جوڑ کلي دي دا دا جولاج كور دا كورونو كي كم زوره كور دي يو خوش معمولي پوكي دي ورکونا غا الوزي او دوهم سبحان الله اللي گورا لك اسی یو زناور یو مرغا یو ساروی اسی گوره پا مثال کی نزکر کی قرآن کی جی کم زی کم اللہ مثال زکر کرده دا مچ یا دا مائش یا دا جولا بایی که حکمتی یو خود دا کور سی کم زوره پا سلی سرال وزی معمولی پوکی سرال وزی ویڑا قوده شی پا گوتا الوزی ختمی دویم کلنا کل بگی دی پا خپل وان خیلی درشان دا مشرکان تی دلائل دلائل ندی حجت حجت ندی کمزوری خبری حق و باطل کل گڑ وڑ کی کل سوچ باطل روالی بیانی نو انجام سر اوزی چی دے بکی پخپل ون خیلی دیسی ما تا دیر قصی یادی دی خو دا کتاب منز تا چی ورسنو دی شبو منز کی بطا یو بیانو
لکه ما ته استاد خبر ذکر کړو چې تاریخ کې مختصر مناظره په تاریخ کې دا ټول لند مناظره ده. هغه د شیخ البانی رحمه الله سره یو کس کړی و، یو راغی د هغه خوا ته چې هغه د علم الغیب دعوه کوله، وي زما سره علم الغیب دی، د پټو خبرو علم ما سره شتي. نو شیخ البانی رحمه الله چې هغه د زمانې لوی محدث و او په خپله زمانه کې امام و د حدیثونو، بلکې بعض علما ویلي چې په خپله زمانه کې د شیخ البانی رحمه الله چې کله ژوندی و د اسمان نه لاندې او په ځمکه د پاسه د هغه سره چې کوم علم و، نو هغه یا د ډېرو سره نه و یا د ډېرو لږو خلکو سره و. د حدیث وباره کې لوی محدث، نو په هغه پسې راغی دا کس، وی تاسو وایئ چې د الله نه علم الغیب چا سره نشته، علم الغیب خاص الله سره ده او ما سره شتي، مناظره پرې کوو. هغه وی زه مناظره کوم خو په یو شرط. هغه ورته شرط څه دی؟ یهودي بېلله چې تا سره علم الغیب و تا به زما شرط پېژندلی وی، نشتي در سره د پټو خبرو علم در سره نشته. وزار روان شو، خلکو اوازونه شروع کړه، الله اکبر الله اکبر، په یو ټکي دا دي کمثل العنکبوت اتخذت بیت، دا د جولا کور دی، په خپله پکې سړی ګډوډ شو. لا مناظره شروع شوې نه ده، وایي زه مناظره کوم. شیخ ورته زما شرط هسې وته وي. هغه وایي څه شرط دی؟ هغه علم الغیب در سره نشتي، چې د سره وی ته بیا دا خبره نه کولی څه شرط دی، خو ته زما د شرط نه خبر وي. که داسې ډېر مثالونه دي، وی یو کس د دعوه د علم الغیب کوله او د پیری مریدی او په دې کې واقع و، او زه ورک شوي شینه معلوموم او زه پلانی شی معلوموم او خلکو به تې د سبا علم اغستو در روان وک او غټ کاروبار یې روان کړ. یو سړي ولې دعوت وکوې؟ چې دعوت یې ولې ورکو، نو وریجې یې راواخېستې غټ خانه کې راوویستو، پای کې وریجې پرتې ساده. نو دا پیران مریدان دا داسې نه دي چې تاله ساده ساده خوراکونه کوي، دوی هغه غوړ ژیړ او رنګین خوراک کوي چې حیران به شو. او سبحان الله، ګوره شیطان خو ډېر حریص دی که نه، حق پرس په حق دومره خرچی نشي کولی څومره چې باطل پرس په باطل کوي. لکه اوس ته زموږ جومات ته راشي، پاکستان کې افغانستان کې راشي، د موحدینو د خاقی د هغوی جومات ته راشي، یو سړی ورته کې چټایي به پرتی کیدی شي جمعات لې رنګ هم نه کړی. ها دعوی ټول غټې غټې کوي چې تقریرونه شروع کړي، دار یو خولې نه پشم ځي، هغه عوامي مفتیان دي، خو جمعات په دې حال پروت دی. بیا لاړ شه ته د پیر پرس او بابا پرس او قبر پرس او صوفیان، تر دوی جمعاتونو ته ورشه، ته د دوی مزارونو ته ورشه، ته د دوی درګاونو او دربارونو ته ورشه. کمی خرچی چې دوی کوي، یعنی ته اوس دا پته شتي چې په بعضو ځایونو کې دا قصې صرف زموږ په ملکونو کې نه دي. ما ته یو عربي ملګري دا قصه کولی چې د مصر و، مصر کې هم دا قصې ډېرې. هغه وایي چې زموږ کور خوا کې یو دربار دی او هغې دپاره باقاعده مکمل دروازې د سرو زرو لګولې ده. دروازه په کوم باندې چې ننوځي ټوله دروازه د سرو زرو ده، ټوله دروازه د سرو زرو. دومره دوی خرچی کلته شیطان و دره کار خیسته کرده اگه هزمانگ ملگری نو دیر لگ دی چی پا دی باب کی تکڑه دی، نور بس خبره که او اللہ دی سوک پیدا کی، دی پا خپل نه خو اللہ دی سوک پیدا کی، او توحید دیر مزه که دیر مزه که، او دی پیغمبر تابی داری خو بیا اغیبان دی مال لگول هغې دپاره وخت ورکول د بیا لږ خلک کوي که نه، دا حقیقت نه دی. نو دا چېرته یو کس راوستی دی کور ته، یو کس ول روټۍ کړې ده، نو هغه چې هغه لوښی د وریجو هغه راوړی خانه کې راوړی، او دغه شان صرف ساده وریجې دي، نو هغه لږ سات بس پنځه منټه وایي صبر کړی، خو بیا دې صبر ونه شو، دغه چې راوړی نه غوښه شتي نه چرګ شتي، ساده وریجي.
هغه ته وسته باندې پوه شو ما همدکه معلومول غوښه دې کې دننه پرته ده تا ته پته نه وه ته چې دا خبرې کوې چې زه د سبا وایم او زه د بل سبا یم او ته به پلاني کال کې مرې او ته به پلاني کال کې مرې او ته به هلته مرې او ته به دومره ودونه کوې ته دا نه پوهېږې چې دې کې دننه غوښه پرته ده ځکه تاریخ کې راځي چې د یو خلیفه پخواني مسلمانان خلفا چې کوم وبایي کې یو خلیفه د یو جادوګر نه خبر شو نو د جادوګر سزا ضربه بالسيف توري گزار دی دا به له حاکم دا سزا ورکوي نو هغه خبر شو چې دی د غیب و دعوې هم کوي نو را وستو خپل قصر ته او خپل دربار ته یې راوستو د ټو خلک ولاړو وی ښا نو ته څه کې د روان وخت خبرې هم کوې هغه وی اوجي موږ سره خو دی علم او خوشحاله وو چې لکه خلیفه صاحب کس رانه متاثره شوی وی موږ سره خو جیاو دا علم شته او دا خاصیت ته نه هغه وته زه به کله مرم خلیفه وته وی وی زه به کله مرم وی چې ستاسو ژوند لږ دی ډېر نه دی او وی ته به کله مرې وی موږ خو لا وخت شتي هکس ته وی توره راوړه وی زه اوس د ده نه سر وامه دا ظالم ما ته وی زما وخت شتي وی که دې رښتینی وی ده ما ته اوس ویلی وی چې دوه منټه بعد به ته ما دل دل کوې خلکو ته داغه دروغ اول ثابت کړو چې غیب صرف د الله سره دی او به تر سر ولري ته گزار کړو وی دې ماته وی چې ستا عمر لنډ دی زما وګه دې وسو ته ګوري چې دې د عمر لنډ دی که زما لنډ دی او داسې ډېرې قصې دي انشاءالله دا ډېر مفید درسونه دي د دې سره چې سړی په توجه سره واوري که نه سړی په توجه واوري نو ذهنی کولاوشي توحید وپېژني چا یو پیر لیکل کړي وو ډېر مخکې ما لیدلي وو په دې نیټ کې ډېر ښایسته لیکلي کړي وو یو سړی د پیر په خپو کې ناست دی او سجده ورته لګوي ولیعذ بالله نو بیا دې اگر پیر ته څه خبر وکړي خو هغه به پوه نه شي نو هغه ورته دا غوږ رانږدې کړي دا پیر چې لکه ما ته په دې غوږ کې وکړه عکس بیا په هغې د پاسې څو منټه خبرې وکړي ما ته خیر عکس د انډیا وو د انډیا وو هغه ډېر ښه موحد کس وو ډېر ښکلي بیانونه به پرې توحید جوړول دغه شان کلیپونه به راغستو به پرې خبرې کولې هغه وی ګوره دا پیر چې سبا مړ شي قبر کې به پروت دی وو د چې هغه ژوندی دلته د خبره نه وي ژوندې خوا کې ورته ناستې غوږې را کته کړی وي ته څه وې او چې د خاورو د ډېري لاندې مړ پروت بیا ورته دوی رامدد شوې او صرف د هغه خوا کې ورته نه ولاړ چې رامدد شوی ورته یعنې که دا سړی په انډیا کې مړلې نو د پاکستان نه ورته رامدد شوی که په پاکستان کې پروت دی نو د افغانستان نه ورته رامدد شوی که افغانستان کې دی د بنګلادیش نه او د بل او د بل ملک نه او ځوان دلته یو په کرسۍ بره ناست دی بل لاندې ناست دی د هغه خبره نه اوري که مثل العنکبوت ته خبره مې دې پوره وسي چې دوی سره حجتونه د مشرک د حجتونو نه به نه هېرېږي وری د مشرک د دلایلو نه به نه هېرېږي ها خو دومره ده او دا خبره هم په دې کتاب کې راشي شیخ رحمه الله دا خبره کړې ده وي موحد موحد تکړه دی په هر میدان کې خو یېرېږو موږ په هغه موحد باندې وی چې د جنگ میدان ته کوشي او اسلحه ورسره نه وي اسلحه نه څه مراد ټوپک علم پوهه اوس ته وزي ته مخامخ شي او ته دغه مطمئن چې به موږ موحدین یو الحمدلله موږ عقیده د توحید ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعدار یو یوه خبره تاته راواچي او ته یعنی جواب یې ونه کړي او کمزوری ثابت شي هلته نه بیا نور دا خبرم په دې کتاب کې ده چې د موحدین او عامی د مشرکان او په علما او باندې درون دی زور ور دي ما ته اوس خبره ذکر کړې و کنه بعض علما د نجد علما او د دیالقې علما هغوی دا قصه راوړې ده پخپلو کتابونو کم چې یو پیر دی مسجد نبوي ته یو کس راغی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قبر سره ولاړ او هغه ته چیغې وهلې
چې مال دوک او مال دوک یو بدونه شو نو بدوان خو ساده خلک هغه به ورغلې وي دا کار دې ناروا دی هغه ته څنګه ناروا دی ګور دا مونږ وایو هغه ته څنګه ناروا دی الله وی بل احیاء عند ربهم یرزقون دا خو ژوند دی هغه علم وی شیخ وی چې ما د لرې نه د دې بدو او د دې کس دا منظر د خبرو د کتو او اورېدم وی چې کله ورته د دلیل پیش کو زما د زړه وی ترک داسې وکړو وېرېدم په دې موحد باندې چې روز الله دې خیر کړي خو دی به دې څه جواب ورکړي زه تاسو ته تاسو جواب هر سړی جواب هم نشي کولی دا د هغې خبرې نه دي چې زه به خپل په خپل باندې اچولي او زه چې عقیده مې د توحید ده او زه چې د پیغمبر تابعدار یم دا علم په کار دی بدو ډېر پوه سړی و حالانکه بدو بدوان اکثر د علم نه لري هغه دوی ته د عید به ووایه نه هغه وی بل احیاء عند ربهم یرزقون الله وی چې شهیدان ژوندي دي او پیغمبر هم شهید شوی وی ته بیا د عید ووایه په دویم پیری کې ووایه په درېیم پیری به بیا ووایې وی کمقله پوه به نه وسې عید شوی وی څنګه وی الله وی چې یرزقون دا ژوندي دوی ته رزق ورکړی کېږي د الله د طرف نه نو چې د الله رزق ته محتاج دی نو تاله به څه درکي خو یرزقون دی یرزقون معنی خو دا دی چې دوی ته رزق ورکړی کېږي نو چې دوی ته رزق ورکړی کېږي مطلب دی چې الله ته محتاج شو نو چې الله ته محتاج دی نو تا هغه ته څنګه محتاج کېږي چې د هغه نه څنګه رزق غواړي بس وی به د هغه سره خبرې نه وي روان شو اکثر چې کله دې خلکو سره بس شروع کړي کنه او دې سي دغه به ورواچي خبري او دلایل او عقلي دلایل او نقلي دلایل نو دوی په اخر کې مړه د کېږي تاسو بیا اند و چا په لار پوه تاسو یو ما سره لګه وړه مخکيني خبره خبري ما سره کوي هم مولاو نو په اخر کې ما دوی تاسو خبري تا وایي را تا وایي ما دې کې تاوان را تاوان وسېدي سپا خبر الله دا وی پیغمبر دا وی دې کې چا خبره ته خبره هوته ته وی راته بس وی پدی بس نکی پدی بس نکی یو منګه تاسو بس خبرې نکو هغه منګه دیو مولا په عبارت باندې خبره کولا هغه مولا دا ویلو چې یا الله جو تو ہے وہ میں ہوں چې ستی هغه زیم نو مې دا وګوره دې باره کې ته څه وي په دې خو ته پوه شوی نه یې اوس ګوره خبره تاوال را تاوال مې څنګه وي دا دې یا الله جو تو ہے تو تو نه دی لکه مې دا خو مې په اردو کې ول پورې جو تو ہے جو تو استعمالیږي نه خانو مزه سي جو تو ہے جو تو سمانه شو ځه وی دې معنی دا چې یالله څه چې ته یې هغه ته یې نو ما خبره زه ته ومره ته وم که ته یې تاوې راته وي دا ته د کوم ځي نه کوم ځي ته بوتله الغرض مقصد زما د خبرې دا دی چې د باطل پرستو سره شبهات او دلایل او حجتونه شتي کې نشتي شتي دا جدا مسله چې کمزوري دي دا جدا مسله ده چې اکثر باطل دي دا جدا مسله ده چې د قران او حدیث نه استدلال کوي خو استدلال یې غلطي خو نور خو بیانې کوي اوس د شیعهګان چې دي دوی د خپل مذهب دپاره دلایل نه بیانې بیانې قبر پرست بیانې صوفیان بیانې بریلیان بیانې هر قسم خلک چې په دې دنیا کې دي یو کس هم دا نه وایي چې ما سره دلیل نشتی ښه او چې ډیر زیات پساو شي کنه ډیر زیات پساو شي او سو سره بالکل نه نو بیا وی په دې بزرگان پویږي موتا پی نه پویږي بیا هم دا نه وي چې دلیل پی نشتی بیا خیر کی خبر پس خدمت کی دی باندې یو بزرگان پویږي زما اوس تا خبرې نه دلیل مې کوم ځکی دی ابل جو دیو کس تقریر مې اوریدو وی د دې اهل حدیث سره چې باس کې دلیل ملیل نه وي کوتک بشیر اعلی
ما په دې زړه کې ما تاسو رښتینی دلیل ته ما په څه دلیل راغلی ته به لازم کوتک راغلی خو اوس که ماته کې کوتک ته زما څه ضرورت دی او ټوپک ته څه ضرورت دی او کنزلو ته څه ضرورت دی او جاخی جوړولو ته څه ضرورت دی او غوسې ته څه ضرورت دی او د کفر فتوې ته څه ضرورت دی هېڅ ته هم ضرورت نشته ښه په ارام نه شو ځکه چې مطمئن یو چې الحمدلله په دې مسله موږ سره دلیل شته او نه د تعصبونه کوو چې دا پلاني مذهب ولا او دا خبرې ولا دوی دیسې کوي هغوی دیسې کوي حالانکه من ته خلک وایي دوی خلکو کې نفرت خوري موږ خو دومره د مینې محبت خبرې کوو اوس نفرت زه خورم که نفرت هغه ملا خوري چې په منبر باندې وایي چې په دوی پسې کوتک راوله وی دا خو عوام دي سبا له فرشتې داسې کوي څه م خیال ده کوي داسې که نه کوي کوي ښه چې وی کو نو دا مد مقابل چې کم دی دی به غلی نه شي هغه به هم کوي خبره به ټوپک ته ماچی ته ورسي یو بل به پکې مړه کړي بولی سے بگیر گوڑا کڑی بیاو پا ممبرنا سی بلی جمیلہ اللہ دی اگر شہیدان وگر زی او دا حق دا پارا شہیدان شو او دیس او دیس او بیاو نور با بیورو آجی پا خپل خو بینو ورزی نفرت پا خلقو کی پیلاوال الحمدللہ راش اوز گروز جمعات چی کم دا اہل حق جمعاتی دا موحدین و سلفیان چیر تتا سوری دیلی چی با جمعات بانی بورڈ لگے دلے چی سوکر فلی دین نکی اگر بدن نجی چې څوک امین په زور نه وي هغه دې دننه نه ځي چې څوک د یو امام مقلد دی هغه دې دننه نه ځي دی چېرته نشته او د دې متعصبو خلکو په جوماتونو باندې ښه باقاعده بوډونه لګېدلي دی جومات ته به وایي صرف هغه سړی ځي چې هغه بریلی دی جومات کې به صرف هغه سړی لمونځ کوي چې د امام صاحب په مذهب یو بورډ لګېدلی وو پېښور کې به یې دغه شان لیکلي وو برای کرم زان ام شرموی منگم ام شرموی چی سو کم رفول دین که و امین بزروی دی جماعت کلی موز نکی تا دی کم زی خبری یو سڑی دی امینی ونوی کافر دی امینی بزرو ونوی کافر دی نا یو سڑی دی رفول دینی ونو کرو کافر دی نا یو سڑی رفول دینی کرو اوستا پا مذہب کی نیشتی تی کافر که ولی امینی بزروی تی کافر که فقهی مسائلو کې اختلاف خو دې درجه ته نه رسي چې سړی په جمعتونو باندې یو بل بندی یا په بیانونو کې وایي چې په یو بل پسې کوتکې روالي یا ټوپکې روالي ځکه زه اکثر دې ملګرو ته په خاص مجالسو کې دا خبره ډېره ما کړې ده او کومې زه زموږ د پښتانه ډېر سادهګان دي غریبانه سادهګان دي چې څوک راشي او کوم طرف ته یې تاوي راتاوي دوی ورسره ځي خو صرف یو دوه جذباتي خبرې ورته کوه یو دوه جذباتي که هغه ته دینی باب کې کوې او که هغه ته دنیاوي او سیاسي بحث کوې خو صرف یو دوه خبرې پښتنو ته د جذبې کوه دی بیا ګورې م نه چې مخې ته څوک دی او څوک نه دی غوځي پسې ځکه دې غریبانو سره یعنی ډېر ظلم شوی دی چې دې طرف ته موږ وګورو ډېر ظلم ورسره شوی دی که دینی مشران وګوره به وګوره سره ډېرو ظلمونه کړي دنیاوي مشران که وګوره به وګوره سره ظلمونه شوي صحیح ده چې یعنی کمی خو په هغو کې خو کمی موږ کېم دی زه اوس تاته دا وایم چې تاسو داسې کار وکئ کوتکې روالئ او هغه پلانې کې د جومات ته راشي نو په دې دروازې کې ونیسئ ویې وهئ آیا داسې د عقل خاون نشتی چې ما نه بیا دا تپوسو کی چې تا چې دا کومه خبره وکړه د دې خو دا مطلب شو چې دا سړی کافر دی نو آیا دی کافر دی کافر دی دی مولوی صاحب شیخ صاحب دا سړی کافر دی په څه دلیل کافر دی خو تاسو راته وایئ په هغه ټیم کې څوک دسې نه چې دی مولوی صاحب ته ویلی وی چې تاسو راته وایئ چې دام شتي او دام شتي نو چې دام شتي دام شتي نو دا والا ولې په کوتک وایئ منګه ما عقل نه استعمال وکړه کنه زماده خبره کلی تی دي او بس منګه زنده با مرده با زنده با مرده با نر مولا او پختن مولا او غیرتی مولا بس دا چیږي چوار ګرم ګور می ده نو ما خبره دا کوله چې د باطل پرستو سره دلایل نشته دلایل په میدان کې هغه فقیران دي
او كسد دلائل ذكر كيم نو هغه دلائل کمزوري يا استدلال ته غلطي يا ده باطله خبره کوي. اسی دیگه گوره یو حدیث ته اشاره وکم چې مسلمان لپاره چې هغه سره دومره علمي چې هغه د غیر مسلمو د باطل پرستو او یا په مسلمانانو کې چې کوم گمراه شوي دي چې هغوی د شبهو جواب خو کوي که نه. په دې یو دلیل دا دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث ته یو مشهور حدیث ته سوسو پیری بیان شوی د عبدالله بن عباس چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاذ بن جبل یمن ته لیږو نو څه وته تجي ورزي إنك تأتي قوما أهل كتاب معاذة تخرواني قرأ فهل تخلق أهل كتاب دي. دلت علماء دا خبري لكي دا حديث بشرحكي چلے پیغمبر دي خبري تسا زورتو من جواب داري زورت و تداو چه معاذ لتنبیور کولا چه معاذا علم گره علتا خلق أهل كتاب دي دا قوي سرم علم نشتی اب تا ته شبهه را پیش کوي هغوی به دلایل بیانوي هغوی به خبرې کوي نو داسې نه چې ته د علم نه خالي لاړ شي او بیا به د هغوی سره مقابله نشي کولی. نو د شبهو جوابات کول او د باطل پرستو د دلایلو جواب کول دا عبادت دی ګورې دا دین دی ځکه چې د دې د لاسه د الله سبحانه وتعالى په توفیق سره د ډیرو خلکو د عقیدو حفاظت وشي چې یو عالم راولږي او د هغوی هغه شبهې چې مشهوري چې کمی شبهې مشهوري نه هغه مشهورول نه دي په کار بعضو ملګرو کې ما دا کار لیدلی دی علماو کې او د دعاتو کې داسې شبهې به بیانوي چې هغه شبهې هغه باطل پرستو ته هم نه یادي او دی بیانوي نو دی په زور هغوی ته هم رایادي او د خپل عوام کیدی شي څوک په کمزوری شک کېږي کمی چې عامی شبهی دی مشهوری دا غی جوابات کول پا کار دیو دا عبادت تی دا دین دفاع بیدا فائده یاد کئی کشف شبهات یعنی شبهات خکار کول دا شبهی خکار کول او دا غی جواب پا دو طریقو سری یو عقلی طریقہ او دو مشرعی سمعی طریقہ عقلی طریقہ ستو چپ عقل دا عقلی دلائل ولا ورکی شرعی سمعی یعنی قرآن و حدیث دا خوازی دا قرآن و حدیث دلائل خوازی دا عقلی دلائل بم استعمال ہے وچی سڑے دیتا تا مقاما یہودے دے نصرانے دے اندو دے سکھ دے عرش چی دے کیر مذہب ہے او تو تاوے اللہ وی پیغمبر وی ایمانی نو دیتا بس کم دلیل ہے دیتا با عقلی دلائل رب العالمین ام گرے عقلی دلائل بیان کری دی دی توحید پا باب کی پڑی روزینو کی لکاسی یو دورت بیانو ما لو کان فیهما آلیہت الا اللہ لفسدتا اللہ وی اے مشرکانو تاسو سو اے چی دا اللہ سر النور معبودانو مشرک تی نو کچرت دا اللہ اس عقلی خبر دا کچرت دا اللہ سر بل الہ شرک وی نو دا دی دنیا دا نظام با طول دڑی وڑی شئے دو سا عقلی خبر دا ولی سکر چی یو بوی زش پرا ولی مبل بسی زورز ایو بوی چیزی مڑکو مبل بوی زینا مڑکو ایو بوی چیزی بیمارو مبل بوی نزو دروخ سید ورکو ایو بوی زی غریب کو مبل بوی نزو مالدارکو نظام چلی دو بے نا چلی دا عقلی دلیل دی او سمر خیسته دلیل دی دا دمر خیسته نظام چلی دنیا روان دی دلیل لے پا دیوانی چی الہ یو دے نظام چلو ان کے یو دے اگر سر سک شریک نیشتی اوکا شریک وے پا دی نظام چلو لے کہ علیہ باللہ دا اللہ سر اللہ پاک تیر دینا کچر تیر اللہ سر شریکان وے پا دی کے نبید نظام دیسے نا چرد وسنگ چی دا دے وللہ المثل العالی اللہ خوچت مثال اللہ خواسی دا وزاحت تا پارا دا خبر دنیا کی چی کلا یو دری پارٹنرانی او تجارت کی او دری اونے شریک تھی تو یہ تجارت خونی پا نسبت دا آگا تجارت چی یو سڑے کی کم یو برابری دیر دا چی یہ کی کی دیشی لگی خود دوینا پا نظم و ضبط کی با دوینا برابری خود دوی کبس سوی یو با داوی چی ارز نوی دکان کراؤں با دی پلانی علاقہ کیا وہ نالتن آبل زگی کولاؤں اختلاف جوڑ شو
ایو وی چې دا سړی چې کوم دی زیرې دی کاروبار نه وباسم دا غل دی بل ما پکې غلا نه دی لیدلی ته څنګه وباسې او بیا په منځ کې اختلافات تا زما عیسه والې هغوی نه تا والې تا راشي جرګې له راشي مولیانو له راشي شریعت له دوی شریک چې دا مسلې راځي رب العالمین سره څوک شریک نشتی په دې نظام چلولو کې ښه یو بل دلیل والا عقلي دليل الله ذكر كده قل لو كان معه آلهة كما يقولون اي پیغمبر هو كچرت الله سر نور آلهة شريك وي لك سنچي دوي وي اذا لبتغوا الى ذي العرش سبيلا نبيا باغوي لازم ده عرش ولا تربت لار لتولي عند الله تربت بلار لتولي سنگا یعنی په الله باندې به ځان زورور کولی چې موږ غلبه حاصل کړې که چېرته د الله سره شریک وي نو چې الله یوازې دی او څوک به زورور نشي کېدی او څوک به غالبه کېدی نشي نو پوه شي چې الله سره څوک شریک نشتی هسې دا ما لکه عقلي دلایل یو دوه داسې نور هم شتي خو ذکر مې کړو چې الله هم د دلایلو په باب کې کله نا کله عقلي دلایل ذکر کوي نو کله به شبهي جواب په کومې طریقې سره کوي په عقلي طریقې سره به کوي دا به راشي انشاءالله تاسو به واورئ بإذن الله. شیخ رحم الله خپل رساله او دا کتاب شروع کړی دی وي بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله باندې په ډېرو درسونو کې د دې وضاحت او په دې خبره شوې ده او معنی دا ده چې لکما یا شروع کوم د لیکلو په نوم د الله سره بسم الله شروع کوم د لیکلو په نوم د الله سره چې عام مهربانه او خاص مهربانه د علما علماي کرامو طریقه ده همیشه چې دوی کتاب لیکینو په اوله کې اکثر بسم الله راوړي وجه دا ده په دې کې دوی تابعداري د قرآن کوي قرآن کی سورہ فاتحہ شروع کی نے مکی سے بسم اللہ الرحمن الرحیم درشان دی کی تابیداری دا پیغمبران دا سلیمان علیہ السلام جی خط لے گلو نو انه من سلیمان و انه بسم اللہ الرحمن الرحیم دا خط سلیمان دا طرف نے شروع شی و بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی بخطون لے گل نو پاولی کی بسری کلے بسم الله الرحمن الرحيم يا بسمك اللهم خدي باب كيو حديثم دي اگر که سندي داسي مضبوط دير نه دي باقي كي دا دي حديث امام ابو داود امام نسائي امام ابن ماجه وړي كل كلام او امر ذي بال لا يفتح بذكر الله فهو ابتر او قال اقطع هر خبره او هر کار چی شروع کړی شي او په شروع کې د الله نوم وانغستې شي نو دا کار بې خیرې سرته نه رسي نو د الله په نوم کې ډېر لوی برکت دی. هر څه چې شروع کوي نو په اوله کې څه وایه بسم الله شروع کوم په نوم د الله چې د الله نوم دې واغوست الله به پکې برکت واچي کار به ستا اسانه کړي. د هغې نه بعد بیا شیخ رحمه الله وي اعلم رحمك الله پوه که ځان په دې خبره الله دې توبه وي. نو دا اوس څوک چې دا کتاب لولي څوک یې چې اوري ټولو ته وایي وایي پوه که ځان په دې خبره الله دې ته الله دې توبه وي فایده دې ځکي. د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله کتابونه چې اکثر سړی ګوري هغه دیسي دا دغه عادت دی چې څوک پوه کوي چا ته مسله بیانې دي ورته وایي علم رحمک الله ځان پوه که په دې خبره الله دې په تا رحم وکړي. او نور علما هم دا کار کړی دی یعنی بعض نور علماو کتابونو کې هم دا خبره موږ لیدلې ده چې هغوی هم داسې وایي ځان پوه که په دې خبره رحمک الله الله دې په تا رحم وکړي. دلته یو فایده هغه دا ده چې د شریعت دا علم دا بنا دی په تراحم باندې یعنی په شفقت او په مهربانۍ. ته چې لګیا یو سړي ته عقیده ښې ته یو سړي ته
نیغ لار خی تی اسلی تا خکار خی دستا رحمت و شفقت نده بغا بند کناسی ہوتا خی رحمت دیکھ زی چی دلتا ناسی ما او دا دوم را خبری کو ما او دا دوم را وقت ناسی ما اسی ناسی ما شفقت تے پا دی خپلو خلکو باند چی دوی صحیح عقیده ایز دکی دوی منحج ایز دکی دوی خکارو کی دوی دا بدکار نمنشی دوی جنت تلار شو دوی دا جہنم نمنشی دی دا شفقت وی گن دی دا مہربانی وی او دا طول لوی شفقت تے دا دا آغا شفقت و مہربانی نم زیاد تے چیو پلار صرف دا سوچ کئی چی زمان بچے سبال مالدہ رہی او پکٹ بنگلے کی اسی گی او اسی ہوتے لگے دلے او یو سڑے دا سوچ کئی چی دا سڑے جنت تلالو دا جہنم نبچ نو دا شریعت دا علم خود دا شفقت تے شیخ رحمہ اللہ چی دا رسالے لی کرے دا بمک شفقت کرے کنے رے دا بمک شفقت کرے دا علم بنا پا دے باندی دے بلکہ سبحان اللہ بعض علماء انہ دا نقل دی وی اگو چی با در شروع کو نیو حدیث میں بکیوی او دا حدیث سبحان اللہ سندی دیر ناشنا دی حر روی وی دا ما اولنی حدیث دا غن داوری دلے لکا من مدی سوی جنہ سراج دے قاری سراج وی چی ما اولنے حدیث پا درس کی دخپل استاز نوری دلے زما استاز وی پلانے چی ما اولنے حدیث پا درس کی دخپل استاز نوری دلے اغدا وی چی ما اولنے حدیث دخپل استاز او دا روانی تابعی وی چی ما اولنے حدیث دتا که صحابی نداوری دلے درس کی از صحابی وی چی ما اولنے حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نداوری دلے دا چی ناشنا حدیث تکا دا اغا سرے اغا دادے الرحیمون یرحمهم الرحمن سوک چی پا مخلوق بان رحم کی رحمان پا غوی بان رحم کی دیر علماء بچی خپل درسون شروع کول نو دا حدیث پا بکاول ہوئے خواہ نو بیا چی برد دی شاگردانو دا حدیث مخ کی بیانو نو دوی با بیا ہوئے وی منگ دا خپل استازنا اولنے حدیث درس کی داوری دارے او اگر استاز خود دا سند ور کرده چی ما دا خپل استاز ناولنه دا ورده لیو نو سبحان اللہ ابتدا دا دی حدیث نولی کی گی اشاره دا دیتا چی دا استاز و دا شاگرد پا منز کی رشته دا شفقت و دا رحمت تا استاز سی کلا شفقت و مهربانیو کی پا دی خپل و شاگردانو عوامو ملگرو عرش والا پاغمانی شفقت کی ایک او زمان دا علماء دا مشران دا بوداگان چی کم دی مثال بگی خکل اوالا لوی مفسر دا خپل زمانی و لوی علم الشیخ عبدالسلام و رستمی رحمه اللہ دا اگر پروجی که درس سحر بے شروع کولا سحر منزن بعد او مزگر بوری دا روجی بخل سپینگیر بودا سڑے بناسو بید اگه دلیسه گردی خرابی شوی او بیاو بکی منز کی دیسه وقت راغه چی وقت بلک پاتی و سبق بڑیرو نو بیا چی بید تراوی سنگ ختمی کرنو تراوی نو بید شروع کرنو پیشمنی پوری پیشمنی تنیجدی بید ختمو دا شرسته و سخیل لیجی دا شفقت نکی بیدی خلکو مهربان نه بخپل شاگردان حدی نشتی سپینگیر سڑه اتنہ گینٹی نیسی در اوجی پخلا گردی دڑکی خرابی شی کمزور شی بیمار شی نیسی و بیاد شپی بیار ازی نیسی و شفقت و مہربانی اگر نوریس نشتی دیکھیں بلا فائدم دا دیتا اشارہ دا چی استاز با مہربانی معامل دا رحم بکی شاگردانو سر با ظلم و زیاده نکی دا حدیث امام داود امام ترمیزی روڑا ما چیو الرحمون ارحمهم الرحمن تب خلقو بانی شفقت مهربانی کو اللہ بتاکی
مخی دی ارحمو من فی الارض یرحمکم من فی السما تاسو پس مکه ولا باندې شفقت کوی اسمان ولا پتاسو کوی در توی مسلیب دو استاز و دو شاگر نده ده حدیث عام ده که علماء ده مجلس کی بدی به یعنی ده علم به مجلس کی چی اشاره که چی زمک منز کی رشته داده نور ده حدیث عام ده او در توی چی سکه کوا ده خلکو سره ده قشن ده سره اللہ کی چی سکه کوا اللہ ده سره ده قشن کی الجزاء من جنس العمل ابنی اسرائیلو کی او سره و خلکو لبه قرضی ورکولی دیر مالدار بیا چې بنیټه پروشو نه خادمان نو کرام به لګل چې د قرض راوړي نو غوته به یو قیمتي خبره وکړي ګوره یو پیر بوته وی نه وکي کدری کړي یو روا به لې کدری نه کړه قرضن او پری به دی معاف به کوي کې دی الله مې دې له سواف کی دلله بندګانی معاف کول پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې الله ته مخامخ شو الله معاف کو ویتا زما بندگان معاف کړی یو ته معاف کړ ته چې څنګه کې دي سره سره کیږي ظلم زیاته سختی د الله د مخلوق سره کې تا سره الله سختی کوي هغه وکړه ته مسله ګرانه ده لکه اوس زمانه غلطي وشو او ته به سره اله او ته مو چې غلطي رانه شوې ده بس بیا به نه کیږي زمانه مې څنګه نه نه مخفوب پریوزی لسونو بخکوله خلکو پا مخ کی سبارش جماعت تا سبارش اجری تا نو دا قیامت پروز بسکی جی کرت دا اللہ نا بخانی وارد و اللہ توی چینا زدی من بخام نما آقا بنده بڑی را جزی سرطان بخانه گفتلی و تا خنو بخالی نندیزه من بخام تا بسکی بی نو استاز او که غیر استاز ده طول ده پار معامله ده سپا کار ده ده شفقت او ده رحمت خواه دیز که او فایده ده زمان پیده ملکی ده باز قاریان صاحبان او ده قاریان و سره اکثر علم دیر نی صرف قرآن ولی ورزی بس نور ده قرآن پا ترجمه منو پویگه اکثر و دوی که باز دیر ظلم زیاده که ده ما شمانه و سره او ده شاگردان و سره او پا دی که دن سکول والا استازم داخل لی انوشتی والا داخل لی جامعی والا طور دا پر دا نصیحت نو دیز که اگر طور تزما دا نصیحت تا چی دا ما شوم یا دا ما شوم دا چی چا تاثر داخل کردی دی نو پا اگوی زیادی ندی اگوی دلت را وستی دی دا پر دی جدوی سیزده که دا تاثر امانت تی پا دی امانت که بخیانت نکی دویم خبر داده چی آو دا خبر ثابت ده شریعتنا دا صحاب کرامونا دا سلفو دا قوالو دا فعالونا چی آو استاز شاگرد لکلنا کل سزا ورکولیش خود آغا سزا ورکولیم سا طریقه ده کن کلنا کلا یو بگی دا اولنه خبره کلنا کلا دانه چی دا قصد طریقه دیونم قاری سر الاس که چوکی یو دا دزا اسی دی زمکی در آچه و اسی دی بالک در آچه دقید آقا زمانگی استازو ما دا قرآن دا دری استازانو نویلی نیم قرآن دیونه نیم دا بلنا او دا تلفوز و تجوید و دا ما دا بل قاری سب نویلی جا آقا دا انڈیا و آقا دا انڈیا آقا قاری سب چه هر زکی اللہ دی اگل خیست جون ورکی تکی چی دی قرآن دا تلفوز و دا خیست طریقی سرویل دا اللہ نباد دا اگل ما تحسن کردیو خوچی و سمزد اگل شکل مخی تر اولم نو پلاس کی اگل چوکی لکه زد دا اگل تصویر زن تا زین که بغیر دا چوکی نیشم جوڑا ولی تکی چی ما بلی دو دا اگل سر پلاس کی دا که چوکاو دا دست دوست و یو به و بل به و سمیو حال به جور کرده خود تکر قاری سه بو خب کل سبق به پڑاو خو دا طریقه غلطه ده چی تا همیشه چوکه دی پلاس کی نویلی ها کل نا کل سزا ورکا یو خبره دا کل نا کل دوی ما سزا دیسی ورکا چی دی ما شوم تا نقصان و نرسی پا دیسی زیوه پا پوزیوه تا پتای دی نقصان نرسی
تر لگی دی سی وی چی معذور ہے کی بلکہ بازو بکی اگر پنجاب کی کتاب سے آئے جاگا دیر مخکینی خبر ہے قاری سے بسرڑون شاگر دو چھتا سبق انہوں یاد کرے آگا با کمرہ کی زلنگ کرے دے الٹا او بے بزور بن کرے آج سبق بعد را گرے آگا مرشے ہو تا دا کم جو استازی دے او دا کم طریقہ دے چھتا صرف وحل کی او صرف تکول کی در شنزے و قاری پی جنما آگا مدرسہ کی چھتا استازو او یو شاگرد والا جواب ور کرے دبو تو سویلی دو کاغا بو دی نو دیسی نوالی دا سٹی والا دوم رتاو کڑے جی دیزی کی دا زیولا شلوالی ہو دیسی اسٹ اسرمن ایدی نوی نبی دا او یو زی پیجنم آغا خپل شاگرد والی ہو پا دی تشی کی اولتا ور کڑے بیاد آغا خپا پرسی دلی ہو تا قاری سے خپا پرسی دلی ہو دا با سنگ گزاری جی تما شم لپا تیشی که دوم را تیز لطا ورکه چی ستاخ پا پرسی گی خب ایدیس قاری سیم سرسه که ایدیس استاز سره چی لگ دا شاگردانی لویشی ویی بیا ادب و احترام خدا اگوی پس لکی ایدنی شیده که جاو طول مر لده اگر دز دوز دوالی کلی او نتی سیز دکه او بیا اکثر دیدن دا شاگردان سیشی و تختی تی اکثر دا شاگردان تیو تختی نو دے سبق دا پڑا وحلو ہمی او طریقی ہمی او اندازی زمان یو بچے دے عربیانو سکول تیجی سبق ویلتا دا گوی استازو دا قرآن تیر دیندار سڑے ماسر برابی تو ما تبیوی چلک دنن سبق خوانی وننی ونی یو روز آگا چھوٹی اکڑلانر نو تیلیپونی حکومت آمازی گر ابو حسان سنگی خیلی خیریت تو دا استاز آما شوم ندران ای خده ما او خده وی دل ما او صورت ورکڑو چی داو ما تا او ری او را نگه نو تو تو چی با دی موبایل ما تا او ری زکی چی دی بیا دی نور وڑو نشات پاتی کی ما اغا موبایل اغلا ورکو تا او ری سو چی مکو مای دا کم اخلاص تا پا خپل کار کی چی تا پا کور کی ناسی و شاگر تا تلیبون کی ما تا واو رو سمر اخلاص تا سمر مینه در اخپل کار سر نو استازانو لپا کار دا که آگا دینی استازان دی و که آگا دنیاوی چی لخپل شاگردان سر سکی نرمی کئی پا دی بانده با دی سڑی لاللہ اجر ور کی او دا شاگردان بیسو کی ترقی بیو کی مخی تو ملارش ہاں کل نا کل وحل ومشتی لکہ باز بیر دیر ناز بینی باز دیر ناز بینی منگ یو وقت کی سبق ہوئی یو علک منگ سر سبق ہوئی اپلاری را گئی بس نور دیز و باس مدرسی دی من قرآن یادو قاری سبق تو بولی وی دما تو ہوئی چی قاری سبق تو ہوئی چی مال دا کولر نا اوبرا ہوڑا نوی دما دیل خونه را سی طالب اوبرا ہوڑی اغالکی ویسو مدرسی نوزو ویسو مغالک پیجنم پا بط حال نشیز جدیر خب پیجنم اس دوم را خون مناز بینم او استاز دیده خود اگر دا پلار پا زیر خزمت بینا کی او تا دا پلاری تی وحی نکور کی او یوزی وهم دقیب دا پلار پا زیر کلنا کل بیغم وحی کنه نا خونه چی تا هم بل دا چی کستا زوی راشی کورتا تا شکایتو کی او یا لور دی راشی من که بل مرز دا دی و زویر آگه ما تیوی چه مثال که ایرا مقاری سی بوالمو سنگه واری دیش پس سبار سر زمو دو نا چرا آگه تا تیوی چه قاری سب زوالا ما او داشه قاری سب دی چه پا طریقه کل ناکل ویی دتا سبق و تو هاو زویر نو تا دکتا که بگلتی وا کنه تا ما سبق نیاد کنه زکی والی نو دا یونیم بس بیا زوی دلست نوری سی او دا قتلار شیداریت تا سوالی دو تا سو تکولی دو زبادو کم و زبادو کم دا موزیاته ده دوم را نزبین علم ندی پکار او نه دوم را زیاته پا وحلو که پکار ده چه ما شوم ده سبق نه زره توری شو و تختی دیسی بم نکه بلکه پا منز که بوسی نو ده رحم معامله چلی چه سرم که اللہ و بتا بانی رحم که و ده شیخ رحمه الله ده شفقت تو وروی اعلم رحمک الله لا ده وبخی پا قبر که پروت ده خدا حبر اسم را ده مین محبت کرده یعنی وسم زمان در زره
داسې ټوپونه د نه وی چې الله مونږ جنت کې دی عظیم انسان سره یو ځای کی او دې مونږ وینو د توحید لپاره دومره مهنتونه کړي دا خسته تعبیر اعلم رحمك الله ته ځان پوه کړه په دې خبره الله یې ته وبخي یوازې دا تعبیر په سړي څومره اثر کوي ترشي علما چې کله بیان کوي تقریر کوي د تعبیر هم لوی اثر یو نیم مولا هم لیدلی صرف کنځلې کوي لیدلی هم دي که نه هم لیدلی شتې پوښتنه وکړي ډېر ښې دی او ته غیرتي وایي د خولې نه چې پشم ځي او دا سپیکر یې د لاړو نه ټول ډک کړی او صرف په ته سه وړي دا دغه چې لګېدلي دي د سپیکر یې دې کې غړمباني ډزو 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 ډز ټولې چغې دي په هېڅ به هم پوه نه شي په هېڅ به هم پوه نه شي بس پکې د الله بنده ابروز مې د مولوي صاحب تقریر ویدو او جذبه شو ولاړو ولاړو د سپیکر یې سم لکه چکچې پې لګېدلي دي او جذبه شو دا لاسې چې دي سمو یا سپیکر یې کته وزار بیا خلکو له سټیج نه لاندې نه سپیکر راوکړي دومره دې چغو ته ضرورت څه دی دې سختۍ ته ضرورت څه دی بل د کافر زوی د مرتد زوی فاسق فاجر او دا زناکار او دا پلانې او دا علانې دا د یو داعي ژبه ده دا د یو عالم ژبه ده دا د هغه طریقه ده عالم به صحیح نرم خویه ښایسته لهجه ها سختی ځان له شی دی او لهجه خراب استعمالول دا ځان له شی دی کله سړی سختی کولی شي یو مسله سخته ده الله د الله پیغمبر سخته کړي ته هم سختي وکړه خو لهجه به نه خرابې عوامو سره به زیاتی نه کوي دا عوام د امانت دی زړه ته په الله قسم خورم په الله که چېرته پښتنو کې علما حق پرس علماء او دعاء ډیر وي نو موږ ګورې دې منصب ته او دې ځي ته دومره پاله اسانه غاړه هم نه یخوده د یوې یوې خبرې الحمدلله موږ سره سوی چې دا خلک چې ناستې ما ته او دا خلک چې ما اوري او دا چې ما ویني الله به دې ټولو زمانه تپوس کوي قیامت په ورځ چېرته د خولې نه غلطه خبره مې ونه وځي چېرته باطل بیان نه کوم چرته دې خلکو عقیدې خراب نه کوم او دا خلک لږې قصې به کوي خوبونه نن سبا چې کوم مزیدار خوبونه مارکیټ ته راوتي دي او کومې کنځلې چې مارکیټ ته راوتي دي او کوم حالات چې راوتي او حیران چې دی ته هم هغه لاندې چې راشي هغه ورته ماشاءالله وایي هغه لاندې چې کوم ناشي ورته څه وایي ماشاءالله سبحان الله وایي سبحان الله ماشاءالله نو علماء ولا بكار دي دا عوام سر دا مهرباني او دا شفقت معاملة كي اسي او بسختي نجوڑه چه كما خبر الله سانه کرد الله پیغمبر بسانه بانه عائشة رضي الله عنها وي چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم لبچا اختیار ورکو دو خبری چه دي كي او غورا کنو کم يو بغورا کنو اسان چه سو برو بكي گنا نوا چه گنا بوا بيا بغا سخ غورا کنو پیغمبر بسان غورا کنو عباس خلک ما ته خصوصا زما باره کې دا خبره مشهوره وي دې ډېرې خبرې دي ذکر کوي چې نه دې کې هېڅ خبره نه دې کې هېڅ خبره زه د ځان نه په عوامو خو سختي نشم جوړولی الله یو مسله اسانه کړي پیغمبر اسانه کړي زه څوک یم چې زه ګرانو یو پیر زموږ دلته درس و ډېره پخوانۍ خبره ده او موږ به دلته درس کوو حالات تبه وه او په هغه سړو ملګرو کې ماته ښکاري چې امیر صاحب داسې وایي دلته به موږ سره یو وزیرستان یو ملګری به کې ناستو درس کې نو هغه د درس کې موږ دا خبره وکړه چې بوی بجوراو باندې مسه د شتیو په دې دلایل دا موږ ذکر کړو هغه به لاړ سوال چې بیا راغی ویره ملګرو او خلکو را سره ډیر لکه باسو کو خبرې واړو دراوړو وی ما ته چې لکه دلیل حدیث به بیان کو وی چې او شتی دا مسلې شتی خدا دقی شانوی نو امام سیب راگه نو آقا پی پڑے راخ کو پا دی مسلو بندی چا پڑے راخ کو امام سیب نور دا مسلی دقی شان پرتی نو مای تو گرد دوست پا جهل که کم زیت رسی دری امام سیب لچا دا اختیار ورکڑے چی پا مسلو پڑے راکای اول خدا سوال دی
پیغمبر یو مسئله بیان کړه بس پرې خو دې دومره دا امام صاحب څوک دی چې دا مسئله بیا پړې پرې کاږي وسخته یې دویمه دا خبره کول چې پیغمبر حدیثونه بیان کړو بې پرې خو دوی سی ولګا دې بل داس خبره شو پیغمبر خو چې خبره بیان کړي د سر ته رسولې ده پاتې بګې نور شنې دي ها علم به وضاحت ته دې خبرې کوي خو د ځان نه پکې سختي نشي جوړولی نو د رحمت ته صفت په ځان کې راولی په دې اعلم رحمك الله باندې زما د نصیحت ته وګت شو خو فایده مند دی ځکه چې نن سبا ګیر چاپېره چې زه وګورم نو د خلکو نه دا رحمت او شفقت دا ورک شوی دی او صحابي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی وی رسول الله زه بیزه ګړې نشم رالولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل وی بس د شفقت تلاسه د مهرباني تلاسه ازله بي سويسي زه کړه بي زني شماله ولې پیغمبر ته وشات ان رحمتها رحمك الله زه چې ته بغړو بي زو دمره مهرباني الله پتا مهرباني په غړو بي زو یو سړی مهرباني الله به مهرباني نه چې په انسانانو یو سړی مهرباني شي الله به زو سره مهرباني کوي نو په دې باندې بودریو او ان شاء الله روان درس کې به خبر مخ کې بوزو چې د دینه بعد شیخ رحم الله بیا سویلی الذي مقتول بن خپل خاص رحم کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.